نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، كتاب التوحيد لشرح بسلسلة كيد درسون دا كلي دلاب التوفيق سروانا وبايك منغا مسألة دا تفصيلا بين دا چه دا مسلمان عقيدة كم عقيدة دا طول كتاب دقة موضوع ده. اگر كدن بك بيا موضوع غاني دي جدا جدا خو عام موضوع زمان دي درسون وغدا دا چه دا مسلمان عقيدة بسي مسلمان بكم عقيدة ساتي دا الله پباركي دا پیغمبر پباركي دا نیکانو پباركي دا اولياء الله پباركي طول دقة مسألة ده. نبيا منګه یو باب شروع کړو نوې او غا مؤلف رحم الله راوړې په دې عنوان باندې باب ما جاء ان سبب كفر بني ادم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. باب په بیان د دې کې چې د انسانانو د کفر کولو یو سبب او د دین د پریښودو یو سبب دام دی چې د نیکانو خلکو په باره کې غلو کړی ده. دا باب مونږ شروع کړی او په دې کې مونږ یو آیت او دوه یو آیت او یو روایت ابن عباس رضی الله عنهما هغه بیان کړی و. د غلو تعریف مونږ کړی و چې غلو دې ته وایي د حد نه تیروتل، د حد نه وړېده، دې ته غلو وایي. یو مقام الله ورکړی دی نیک انسان له ته د هغه مقام نه اوچتی. زمون شریعت وسطیت هغه منهج غواړي په مابین د افراط او د تفرید کې چې نه به یو سړی د مقام نه اوچتی او نه به د هغې نه راکوزی، بلکې د افراط او د تفرید په منځ کې به ژوند تیری. په هغې کې یو آیت مونږ بیان کړی و چې قل یا اهل الکتاب لا تغلو فی دینکم، یا اهل کتابو غلو مه کوئ په خپل دین کې، او د آیت وضاحت شوی ولته. بیا د سورة نوح كي آياته وقالوا لا تذرن آلهتكم. نوح عليه السلام قوم يوبل تويلو وإذا خبل بوتان ومعبودان مبريدي خصوصا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ولا ويعوق ونسرا، خصوصا دا بينزا بوتان دا خبل برينة دي. عبد الله بن عباس بتفسير كلين وبتفسير كي دا خبر كلي وچداد نيكان وخلقو نمونة دي. دا نیکان خلک و پخپله ښه خلک، خو کله چې دا خلک مړه شو نو شیطان وسوسه واچوله دې قوم ته، دغه وخت خلک چې کوم چې تاسو له دوی دا تصویران جوړ کړي او بوتان جوړ کړي د دوی په دې شکل، او هغې ته به ګوري را ګوري نو ستاسو په دې عبادت کې به جذبه هغه به ډیریږي. ګوره یعنی ښه خبره په دې دروازو ته راغلې چې د خیر کار دی، او دا ډېره ښکلې خبره ده. نو هغوی هغه بوتان جوړ کړو د دغه کسانو په شکل او په صورت باندې، دا چې کوم نیکان خلک وو. وسموها باسمائهم، وهغه نومونه ورته کېښودو، د یو نوم ود، د بل سواع او بل یغوث او دریم یعوق او څلورم یعوق او پنځم نصر. ولم تعبد، په هغه وخت کې چا بندګي نه وه کړې د دې، صرف څه چلو شو بوتان جوړ شو، شکلونه جوړ شو بس. ورورو ورورو حتى اذا هلك اولئك، وکله چې دغه خلک مړه شو، دا چې نیکانو او دا کاری د نیکۍ په اراده کړی و، اگر کاری غلط دی خو د څه په اراده کړی دی، د نیکۍ په اراده کړی دی. موږ ښه کار کوو، د نیکانو خلکو ته به ګورو را ګورو، نو عبادت کې به هم جذبه پیدا کیږي. چې دوی مړه شو، شیطان بیا راغی ونسی العلم، وعلم دخلكنا يرشو عبيدت بي بندقي شروع شنو الشيطان وتجي قولة تاوز خدي سيجي قولة انقار خلقي او دا اولياء اولادي او دا اللا دوستان دي نستاسو خبر اللا تنرسي تاسو دوي تواي دوي بي اللا تواي ويرورو رورو دا غوي بندقي وعبادت شروع شو. دا دي تفصيل وزاحت چي لغا بطير شيو درس كي شيو بدغ زي مرزمونغا درس ختم شيو. دلته یو اهمه مسله هغه ده چې کله یو انسان نیکی
او داغه د قبر نه درگاه او دربار جوړ شي او خلک داغه خواله راځي او داغه عبادت کوي او غته چغي وي او د دې کار نه ویلی او د عقیده نه نو د ملامت نه وي او الله به نه رانیسي په دې کار. خدا نادرن کیږي دا خبره ساتي دا نادرن کیږي چې د یو سړي د عقیده برابري د یو عالم د یو نیک انسان د یو ولي الله منهج د برابري او داغه متبعین دی راشي او داغه د قبر په خوا کې داغه ته رامدد شوی او سجدې لګي او طواف کوي دا نادرن کیږي. اکثر چې په قبر کې کم مړی پروت وي او دته دا خلک را جمع شوي او هلته دربار او درګاه جوړه کړي نو اکثر د دې قبر واله هم دغه منهج په ژوند کې نو ځکه یې د شاګردانو هم دغه طریقه ده. خو نادرن دي چې کله ناکله لکه اوس دا نیکان خلک دو خدا نه ویلي چې زموږ تصویران جوړ کړي زموږ بوتان جوړ کړي دا خو نه دي ویلي او نه دا ویلي زموږ بندګي وکړي وروسته بیا دوی بندګي وشو. یا داسې ووایه شیخ عبدالقادر جیلاني رحمه الله، شیخ عبدالقادر جیلاني کټاس موحد او سلفي انسان هغه توحید طرف ته دعوت ورکړی دا کتابونه وګوره او رد کړی دی هغه په دې مشرکانو باندې او په دې قبر پرستو باندې. او اوس خلک راغلي دي هغه ته څوک ورته غوث اعظم وایي او څوک ورته لوی ځوان وایي او هغه ته رامدد شوی او د هغه په باره کې له دروغو قیسې کوي نو په دې کې د هغه څه لاس خو نشتي او نه هغه دا خلکو ته ښوولي دي. ناشنا خبره دا ده چې عقیده ولا نه مني منهج ولا نه مني او غوث پاک او غوث اعظم او لوی ځوان او رامدد شي په دغه کې پورنختی دي حالانکه دغه عقیده د توحید عقیده وه د توحید عقیده دغه کتابونه شته الحمدلله او په دې خبرو باندې غرت کړی دی قبرونو له تله او هلته سجدې لګول او هلته چغې وهل او هلته نظرانې او منختې په دې خبرو باندې شیخ عبدالقادر جیلاني رحمه الله ردونه کړي دي. خو څوک دي چې دغه د عقیده زده کړي په دغې پورې نه دي نښتې لکه زموږ په ملک کې چې خلک وایي موږ د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب خان ورته وایي راشه د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب کې دا شتي چې د قبر نه طواف کوه او قبر لزاو نظرانی و منختی که و پیر بابا تاواز که و بلتا و بلتا چغی و تاویزونه داشتی ده امام سی پا مذهب که وای و تسنگه ویزه ده امام سی پا مذهبی دیزی که ده امام سی خبر بیا نمانه امام سی بتبیا ییری خوچی کمزی که قرآن و حدیث پیش که ده وی مونگ ده امام سی پا مذهبی خوچی حق خبر راشی او امام سی ترو تا منصوبه اینو بیاغ حق ولم نمانه اصل که مرض ده خواهشات و تابیداری ده بس امام سیب منی و نبل منی و راشی شیخ عبدالقادر جلانی من تاسو دیر مهینی ای گنا و یو جی من پر دیر مهینو نو یو داغا عقیده و گرگن داغا عقیده سو داغا منحج سو مخ که دا قصه و پنجابی بیان کرده و او نن که پرون می پا ولی دا یو پختن مولی سیب دا قصه بیان کرده چه یو نصرانه و مسلمان وران شو پا دی که نصرانه وی زمان پیغمبر غوره مسلمان وی زمانگا غوره نو بیا خبره دغه ته ورسېده ده لوی ځوان ته چې دوی ورته لوی ځوان وایي عبدالقادر جیلاني رحمه الله ته وایي هغه دې نصراني ته وایي چې ستا پیغمبر ولې غوره وایي ځکه چې هغه به مړي را ژوندي کول وایي هغه ورته وایي زموږ پیغمبر پرېږده ستاسو پیغمبر به مړي را ژوندي کول عیسی علیه السلام وایي وایي د چا په حکم به را ژوندي کول وایي د الله په حکم به وی ستاسو پیغمبر مړی را ژوندي کول د الله په حکم باندې زه مړی را ژوندي کوم په خپل حکم باندې زما پیغمبر لا پرېږده خو ډېر اوچت دی دا اوس تازه بیان د یو مولي صاحب چې د دې ورځو کې چلېږي دا عقیده ده څه ګوره دنه خو د هغه عیسایي عقیده ښه وه ولې اوسه ته ښه وه هغه وایي زموږ پیغمبر به مړی ژوندي کول د الله په حکم سره دی وایي نه زه بخپل حکم سره نو که بل دا هول خدا قصه دا غدنه دا عبد القادر جیلاني او که دیسی شی نو بیا هم داوی چې دیسی کې دا خبره غلطه ده دینه خدای سید خبره برابر ده هغه خبره څه ده هغه سید چې الله په حکم سره هغه تم دا پتر چې عیسی علی السلام بخپل حکم باندې مړ نشي را ژوندې کوله خبره می دو پر واغسته چې نیکان خلق هغه د دې کارونو نه بری دي که چېرته د هغوی د قبرونو سره ناروا کارونه وشي یا هغوی ته خلک را مدد شوی نو هغه د دې نه څه دي هغه د دې نه بری دي والله اعلم. حدیث دی وعن عمر رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده
لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم. زما په صفت بیانولو کې د شریعت ته پولو نه ما وړی او د حدودو نه ما وړی، لکه څنګه چې اوریدلی دي نصرانیان په باره د عیسی علیه السلام کې چې زوی د مریم دی، زوی د مریم دی. ناشنا فایده رته ذکر کوم مخې ته راغلی، د قرآن حکمتونه او بلاغتونه نه ختمېدونکي دي. هر ځکه چې الله دی یو پیغمبر تذکرہ کړی دی، نو هغه دا ویلی چې یا قوم اے قوم زما، کاغه نوح علیہ السلام دی او کاغه صالح دی او کاغه هود دی او کاغه ابراهیم دی کاغه موسی علیهم السلام، سوای دا یو پیغمبر دی عیسی علیه السلام چې د چې کرم دعوت کړی دی، نو پای کې یا قوم ټکی نه دی راغلی. أو زكى الله وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل، وقال المسيح يا بني إسرائيل. هرزك يا بني إسرائيل لغلا خدي شنيه لغلا يا قوم وجد هذا شيء دخو بلار نو أو قوم تهو خلق ألا نسبة كي هذا قوم نسبة زانت ألا كي تكلا بلار يجي نسبة كي سابتش. دا أغا فايدة زمان مخي ترالا جي تيري دا تاسو ته بیان کړ. دا نشتی په قرآن کې څوک داسې نشي ثابتولی چې عیسی علیه السلام ویلي چې اے قوم زما، دا دغه قوم نشي جوړېدی. ولې نشي جوړېدی؟ نسب پکې نشته او په مور پسې قوم نشي او نه د مور نه نسب ثابتېږي. پلار یې نشتی نو یا بني اسرائیل اے بني اسرائیل، داسې نه دي ویلي یا قوم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زمان پا صفت کی با دمرا غلو نکوی دا حد نبا نتیرے گی، لکہ سنگ چی تیر شوی دی نصارا دا چا ببارکی دا عیسیٰ علیہ السلام ببارکی. انما انا عبد یقینن زیو بندے مداللہ فقولو عبد اللہ و رسولو، نو دیسی وای زمان ببارکی چی دا اللہ بندے دے و دا اللہ پیغمبر دے. اخرجا وی دا غدوان را دا روایت بین کرده دی، ادوان سوک دی بخاری و مسلم دور اوچت مقام اللہ ور کرده چکل کتاب کی رایشی کنچا ادوان بین کرده، ادوان سوک دی بخاری و مسلم کل دیسی رایشی وی رواه الشیخان ادوان شیخان بین کرده سوک دی بخاری و مسلم، یا کل دیسی وی فی الصحیحین صحیحینو کی دا روایت را گلے کم تی مراد دی بخاری و مسلم دا مقام اللہ دی دو امامانو لور کرده. اخرجا یعنی دا حدیث راوله ده امام بخاری او امام مسلم. خواه دلتا بازو پی دا جرح کرده دا پا شیخ محمد عبدالوهاب بانی چی دا حدیث پا صحیح مسلم که وی منگ نده مندله، ودلتا ذکر کرده اخرجا وی راوله ده امام بخاری او امام مسلم. الغرز دا کمی دا پاره چی مسده راوله دا غده ده چی ده نصاراو ده عیسی علیہ السلام سر محبتو نو دمر محبتو سرو کو چی ده اللہ زوی تی جوڑ کو، یهودیانو ده عزیر علیہ السلام سر محبتو ده اللہ زوی تی جوڑ کو. پیغمبرو اتاسو بدیسی نکوی انما انا عبد زبن دیما، یعنی زبن دیما جی ده کولاو کی ازم چی ووری زمان ده آواز آغا خلق چی کم پیغمبر لده ربوبیت صفت ورکی ویز بنده ما عقل و استعمال کی دا بنده سر آغا سنی کم چی دا بنده دا رب سنی. خب دی بسوک دوی پوکی پورا قرآن کی دا ختم کو بیام ہوئی دا خوی دا مکی دا مشرکان ببارکی خبری ہوئی، یعنی مطلب دای چی جبریل بیا رایشی او خس پاوی چی اے بریلیانو او اے شیگانو او اے قبر پرستو او اے دا پاکستان تصوف والو او اے دا انڈیا صوفیانو نبی ابی منی. خب قرآن و حدیث که در تذکیری کی که در چه دی داوی در مکی در مشرکان در پارا زمین در پارا خونی دی بیا که نه چه پلار و بطا بنی ثابیت که تا غلط کار کی زکر چی در قرآن خود نازیل شای سر پاسوار لسو کار مخ کی دو توی چی در در وقت در خلکو در پارا اونو ستا در پارا بکیسی دی حدیثونو که بیستا در پارا سپاتی شو در پیغمبر پا حق که به غلو نکه
اس ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم انسان دی بشر دی که نور دی بشر دی زمونږ د ملک کوم دی چې ناشنا ملک دی په معمولی معمولی خبره به داسې غوغا جوړی مناظرې وهل ټکول اوس په دې به غټه جاخه جوړه دلته چې پیغمبر نور او کسو بشر هلکه بغیر د دلایلو نه قرآن او حدیث ته چې واپس شي خو بیا په زرګاو دلایل په زرګاو ده نه تپوس وکړه چې ورته وي نور وایي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پلار څه نوم و نو دی ووي عبدالله صاحب دغه نوم و نو مور یې څه نوم و امینه قمقله د نور مور پلاری نه قصه به ختمه شوې خو دوی نه مني نه وایي پیغمبر نور وایي او هسې وایي د لوڼو یې څه نومونه و دا د نوم زامن یې وهو درې زامن نو د نور بچي قصه به روانوي بس اوریدلی دا موریان دیگه قصه که پیغمبر وی او پیر روان و وگه شوه و بید پلانی صحابی کور تران و دلان دوسر طول جایدی و قصه دم دا جڑا چنی دوم غربت پا پیغمبر تیر شوه خواه لگ را پاس هم مولی سب دیسی او خوزه و مولی سب تا پا هوش آواز که دیگه که سنگه اخوی چاوز و خب هوش آواز که دیگه سلوانه بونه نو اتا خو منگ تا دا خولی چی پیغمبر نور دن نور وگه کی نور وگه کی چرته یا نور په خوراک بسی گریسی نبیه و تو وای و پیغمبر نور وای و نور د پیغمبر سو بی بیان وی یولس نور سو زورت تا چی بی بیان سر و دونه کهی بیا دا وی پیغمبر یو پیر راغ استرده شو بیا را تین که مولی سب نو چی نور دن نور استرده کی یعنی کم کم زی که بده زن پتای خود اغا اغا تعصب ده او زد ده او دا حق نمنل دی یعنی خوازه ده لکه څنګه چې نور واضح دی چې پیغمبر څه دی بشر دی نور نه دی ذاتي نور نه دی او صفتي نور دی او په دې کې فرق دی یعنی پیغمبر کې د صفت الله اچولی دی چې دله الله نور او رڼا ورکړې ده هغه نور د وحي دی دا صحیح دی که یو سړی چې پیغمبر نور دی په صفت سره نو بیا څه دی دا خبره صحیح ده که غلطه ده صحیح ده خو د پیغمبر ذات نور دی غلطه که سیده؟ نه غلطه ده اینما انا بشر خب وزیر قرآن ده یقینا زیم سه بشر یو مولی سی موریدو اغا وی ده باز خلق وی چی او رو یا اللہ وی چی قول اینما انا بشر ای پیغمبر هو ایده خلقو تا چی یقینا ز بشری اما نو دوی بدایت ندی پوشی وی دوی بدایت منی ندی پوشی خاگور دا خود دی جرح پا من بانی سرب نکی یعنی جرح پا آغا مفسرین وکر چی صحابه کرام وکیو لکا عبدالله بن عباس عبدالله بن مسعود او دیسی نور او بیا تابعین وگا بیا سلسله روانا دا نوی تفسیر واوری میڈ ان پاکستان او میڈ ان انڈیا او میڈ ان افغانستان دا نوی تفسیر تی خاصا دی جیتا سو بی منگ پوکی قل هو پیغمبر دی خلکو تا انا یقینا ز ما نیما بشر بشر ده نعم بشر انما انا بشر مثلكم انما ده تاكيد ده پر رزي پر بي يقينا انا بشر ز بشري مثلكم استاذ بشر خذ ترجمه قل وايوتا ان يقينا ما نعم انا ز بشر بشر مثلكم استاذ بشر استاذ عوام بسكو يهو سبحان الله بس قران لي ثابت كده جي پیغمبر بشر نه دی خو دا تفسیر ده دی او ده ده جیب دی او ده خپل خواهشات و تفسیری کرده اینما انا بشر مثلكم یقینا زه بشر یم ستاسو پشان فرق بیا څه دی پیغمبر انسان دی او موږ څه یو انسانان یو الله چې هغه ته اوچت مقام ورکړی دا د نبوت ته لاسه ورکړی قل انما انا بشر مثلكم زه بشر یم ستاسو په شان چېرته ستا زړه کې دا را نه شي چې یاره پیغمبر زموږ په شان بشر دی زموږ په شان انسان دی مقام یې دی صحیح ده چې په اصلیت کې او بشریت کې موږ د پیغمبر سره څه یو یو شان یو موږ هم انسانان یو هغه هم انسان دی بشر دی خو الله وایي فرق یاد ساته یوحا الی ما ته وحی کېږي د دې لاسه به فرق راغی که نه صحیح ده چې بشر دی خو وحی ورته کېږي نو بیا خو موږ هغه نشو یو شان کولی د عام انسانانو سره
حجی بیا بیا دولسم ربیع الاول چې راشي او د دوی هغه درز او دروز سټارټ شي او شنه جنډې او شنه لیټونه والواګانې وجي سي چل سي چلې و یوم ولادت دی د پیدایش ورځ د چا د چا د پیدایش ورځ دی وی د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا شي د چا د پیدایش مور د خېټې راوته دا څنګه نور دی او بشر دی پلانې تاریخ وي دغه د وفات دی بشر دی ټولې خبرې هغه واضح دلیل دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بشر دی نور نه دی زمون په ملک کې د پیغمبر په باره کې خلک په درې ډلو کې تقسیم شوی دي پلیر ساتي درې ډلو کې یو ډله هغه دي چې پیغمبر یې راوچت کړی دی الله ته رسول دی نو د پیغمبر په حق کې زیاتې کړی دی څنګه لکه دغه یا رسول الله مدد د مدد ته چېغه به چاته وایي دا خو به الله ته وایي نو ګوره پیغمبر یې راوچت کو چا سره یو ځای کو الله سره ښه شین گنبت والا د ناتونه ماتونه چې وایي که نه شین گنبت چې پکې یادوي اکثر د شرکیې ناتونه وي او د خپلو خزانو نه راکه او ګناهګار یم او دغه خزانې د چا په لاس کې دي د الله په لاس کې دي ګناهګار بخل د چا په لاس کې دي د الله په لاس کې دي نو ګوره پیغمبر یې راوچت کو کوم چې ته ورسو الله سره یې یوځای کو هغه منځني ډله وروسته ذکر کوم کومه چې حق پرسته ده مطلب ستاسو زموږ منهج د وسطیت دی د دوی په مقابل کې چې کومه ډله ده هغه ده چې پیغمبر یې بالکل د عام امتی په شان کړی دی نو تو ته قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده دی وی قال فلان نو پلانی مولیس هم دا خبره کړې ده هغه ولونو سې چلو کو د خپل مقام نه او چت کو دوی سې چلو کو د خپل مقام نه راکته کو نو عام امتی تی جوړ کو په دا جیره امتیانو په شان ده نو ځکه چې د دې خبرې په مقابله کې د مولیس خبره چلیږي داغه د حدیثو په مقابل کې پلانې کتاب او پلانې کتاب چلیږي ادوان ظلم او زیاته او کو دوان په گمراهی کې دي وسطیت ول الحمدلله من غيو او غم منهج د سلفیت ته هغه منهج چې مونږ ته الله او د پیغمبر خو له صحابه کرامو خو له او د سلورو امامانو خو له او هغه د منهج دي چې پیغمبر اشرف المخلوقات دي او مخلوقات دي او چت مخلوق او په انسانانو کې اوچت انسان او د انسانانو سردار او د ادم د بچو سردار هغه څوک دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې دي نشي بده مخلوقاتو کې څوک د تورس خدای د چ مخلوق دی تکي او د سو یو مخلوق نو مخلوق مخلوق خالق ته نه رسو بیا دوی ما من په غنورو باندې مراد کو چې کې دي نشي چې عام امتی بلکې صحابي په صحابه کرام کې غوره صحابي څوک دی ابو بکر صدیق دام پریدا پیغمبران پیغمبران په پیغمبرانو کې دي پیغمبر نشي چې د انسان ترسي غا حدیث خو مشهور حدیث ته چې عمر بن خطاب د تورات سره پانی راغستې وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوسه شو سی وته وي وي که موسی علیه السلام ژوندې وي به زما تابعداري کوله که موسی علیه السلام ژوندې وي نه چا تابعداري وي کوله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو څنګه ای ظالمه تا د مولای سیم خبر رواسته د پیغمبر د خبرې سره دی یو شان کړه د هغوی ظلم وکړو تا د وسطیت منهج دی او دا د سلفیت منهج دی او الله دې بمونږه برقرار ساتي بعضو دومره غلو کړی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حق کې دومره غلو وایي پیغمبر چې په کومه ځمکه باندې په کومه ځمکه کې پروت دی هلته خښ کړی شوی دی دا ځمکه وایي غوره ده د کعبې نه بلکې بعضو پکې دا خبره لیکلې ده وایي دا غوره ده د عرش نه او بازو بکی دا خبر لیکلی دا وی دا دغه ټوټه د زمکی چې پیغمبر بکی پروت ته دا غوره ده د جنت نه ټول غولو ده ها دی سی ویلو چې پیغمبر بدن غوره ده خو دی خو بدن نه دی کنه دی وی وی دا خاور چې د پیغمبر د بدن سره ولګید نو خاور سه شو هغه غوره شو خو دا ټول مبالغه ده او ټول دې ته غلو ویل کې دې د لسه انسانان په شرک واقع شوی دي زمون په ملکونو کې او په عام ملکونو کې چې څومره خلک د پیغمبر په باره کې غلو کړی دي نو په څه کې واقع شوی دي په شرک کې واقع شوی دي هم دقې لپاره دا باب راوړی دی د هغې نه بعد یې حدیث راوړی دی وقال
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس رضي الله عنهما حديث ده امام احمد بن حنبل امام نسائي راوله امام ابن ماجه راوله پیغمبر صلی الله عليه وسلم اياكم والغلو زتاسو يروم ده غلونا ولي فانما اهلك من كان قبلكم الغلو استاسو مخکې کوم قومونه تبا شوي دي د څه لاس تبا شوي دي د غلو د لاسه تبا شوي دي د دې حدیث یو قصه ډېره ناشنا او غدیسی عبد الله بن عباس وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مینا طرف ته روانو په خپل اوخه باندې سورو او د جمراتو د ویشتو لپاره زموږ خلکو ته شیطانان وو نو یې ماته دا وی چې زما دپاره یو څو کاڼي را جمع کړه وایي ما اووه کاڼي راواغستو را ټول مې کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له مې ورکړو داسې کاڼي وو چې نه ډېر غټ وو نه بالکل واړه وو لکه د دې ګوتې د دې سره همراه وایي داسې واغستو په دې ورغیو کې اچولي وو بیا ورته وی د دې کاڼو په شان کاڼي رالی هم په دومره دغه کې ولی وایاکم والغلو او د حد نه مه تېرېږي غلو ونه کوي ولی نبی دا خبر وکړه چې ستاسو نه مخکې امتونه هغه هم دې غلو تباه کړي دي غلو د حد نه تېروتل بیا دا خبر هلته سوال په زړه کې راځي چې داسې خو نور حدیثونه هم دي پهی کې داري پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووي پخواني امتونه د دې د لاسه تباه شوي دې د لاسه تباه شوي دا څه کیسه شوه چې هغه کې وی وی د دې لاسه تباه شوي دلته وایي د غلو د لاسه تباه شوي نو جواب د هغې دا دی دلته معنی دا نه ده چې صرف د دې د لاسه تباه شوي دي مطلب دا دی چې دغه تباهۍ په اسبابو کې یو سبب څه و هغه د نیکانو په باره کې غلو کول یعنې داسې خو اسباب نور هم شته د تباهۍ خو د تباهۍ یو سبب څه دی نیکانو په حق کې غلو کول نو نه به په عقیده کې غلو کې نه به په عبادت کې غلو کې نه به په معاملاتو کې او نه به په عاداتو کې کې ځکه هر ذکر به د وسطیت منهج خپلې لکه په عبادتو کې غلو څنګه ده بس قسم په دې عبادتو کې سمه سختي کوي د حد نه به کې تیر شي تر دې چې دا ورته مخکاري دې نتیجې ته ورسي چې چا معمولي خلل ته واقع شو په دې عبادت کې نه دې څه شو د کافر شو د اسلام نه ووتو ځکه دا خوارج چې کوم دي خوارج دوی څه وایي چې په ګناه باندې انسان کافر کیږي دا د خوارجو منهج دی ولې ځکه چې سختي کړې ده په عبادت کې خوارج او معتزله دوی په مقابل کې مرجئه دي هغوی د حد نه کم شوي دي نو هغوی چې د سره عبادت ته سره ضرورت نشتی قتل زنا شراب د هر څه د انسان د ایمان نه نه وباسي او نه د چا ایمان کمی په ایمان دپاره همه خبره څه ده لا اله الا الله محمد رسول الله بس او د دې دواړه افراد او تفرید کې واقع دي موږ الحمدلله په منځ کې یو چې نه عبادت دا لازم دی دی کول او چا چې بالکل عبادت پرېښود دی د سره اسلام ته رانه نوتی نه دی خو دومره ده چې هغه بعض عبادت دی چې انسان یې پرېږدي کفر ته پرېوځي خو عام عبادت چې انسان پکې کمی وکړي یا څه خلل پکې راشي نو هغې د لاسه انسان کفر ته نه وشي بل مثال پرې وایه لکه د صحابه کرامو په باره کې زموږ منهج ته وګوره شیعګان روافظ اغوی صحابه کرام د پیغمبر د وفات نه بعد ټول مرتد شوی وو سوای د سلورو صحابه کرامونه او نور ټولو اسلام پرې خوده کفر ته وړېدلي دوی په مقابل کې نواسب دي اغوی څه چل وکړو اغوی په اهل بیتو باندې د کفر فتوی ولګولی کوم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور والی لکه علي رضی الله عنه نور خپلوان اغوی دا نور صحابه کرام مسلمانان دي نو دوی د دوی نه څه کم خو نه دي هغه د دوی نه څه کم دي نه دي یو شان دي موږ الحمدلله په منځ کې یو موږ دا وایو چې صحابه کرام د ځمکې په دې مخ باندې د پیغمبرانو نه بعد اوچت انسانان دي ټول د اول نه د اخرني صحابي کشر صحابي پورې او دا منو چې د پیغمبر د کور والو بیا خاص فضیلت دی ځکه چې د هغوی رشته د چا سره وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وه موږ د هغوی سره محبت کوو موږ د علي رضی الله عنه دپاره خپله وینه مال بچي هر څه قربانولو ته تیار وو خو داسې نه کوو چې د دوی په محبت کې ابوبکر صدیق ته کافر ووایو موږ په منځ کې وو الحمدلله
خبید علماء و مبارک علماء نه کان خلق دي کنه خاله دی مبارک زون په ملک کې خلق بدری دلو کې تقسیم شوی دي یو علماء روچت کړی د پیغمبرانو درجه ته رسول دي غلوی کړی ده کنه کړی غلوی کړی ده زیاته کړی نو د مولیانو خبره او د دې ښکاری لکه نصوص د قران او د حدیث مولیسم خبره وکړه بس دې بده مولیسم خبره و چلی د پیغمبر د خبرې په مقابله کې زیاته دومره قدر ولو کو چې د پیغمبري درجه ته ورس دې په مقابل کې او حق ول ورس ذکر کوم هغه دي وې جی منګه تقلید مقلید نه منو هو منګه دغه قیسو ولا نیو او مولا به چې راوست د مولیسم د سره سړي زوی نه ښکاری هر سړی مجتهد دی هر سړی سره فقیه دی او هر سړی مولا دی او هر سړی مفتی دی نو دوی کمه وکړو دواړه به ګمراهۍ کې دي هغه څه چې وکړو علما یې له منډه راوچت کړو د پیغمبرانو درجې ته ورسول دوی هغه علما چې الله ورله مقام ورکړی دی شهید الله انه لا اله الا هو والملائکه واولو العلم الله د دوی ګواهۍ د خپلې ګواهۍ سره یو ځای ذکر کړی ده او په قران کې الله د دوی تزکیه کړی ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې د علماو تزکیه کړی ده او د علماو پوړی دي چې موږ دین ته رسېږو موږ قران او حدیث ته رسېږو دوی هغه پوړی گزار کړ د منځنه د غوی په بیادبی کې وخته نو د دویمې درجې طالب به او د اخره چې دویمې درجې هغه چې د مدرسې په شان یې تلې خو بس درجې اصول به نه اوریدلی او یو دوه کتابونه سره به کور کې پراته او په جیب کې مسواک او ګیره غټه کړي او په انسی د ګیټو نه برې نو د ځان په امام ابن حجر رحم الله باندې منور کړي دغه دغه کوي پلان یې مولوی سي خدای خو مړه بس دغه مسله کې کمزورې څنګه کمزورې کوم مسله کمزورې تاسو دې کوم نه لپاره شي ست تزکیه د سره د یو عالم شتي چې تر دې خبرو حقدار ته کولې شرط ته بس پوېږي والله کې دوی چې ستاسو د نوم چې دې څه مطلب دی د صحیح ولي کما ته صحیح لیکلې ونشي خورت به کوي او رد به پچا کوي خطه به امام ابو حنیفه رحمه الله پورې ابو حنیفه سیبوی لکه ادب دې تکاول اول دې دې تکري بازول بګي نوم نور حنیفه سیب نوم دې تکا به چې کله لوی شي او تکړه شي او داغه هغه علمیت دی په جندو او خپل علمیت ته بګي راغه به ردونه کوا زه شابه بګي ملای وټه پوزه زه خپل کار کوا زه ځان چې ته موږ ودس کوا ابو حنیفه سیب امام ابو حنیفه زمون د سرتاج زمون د ستر ګتور او زمون د زړه کور او موږ به د ارمان وی جلا کله به موږ جنت ته ځو د امام سیوین او د تنده ول خپل کو زمون د امام زمون د مشر د شان امام شافعی د شان امام مالک د شان امام احمد بن حنبل د امام بخاری امام اوزاعی امام سفیان ټول زمون د سرتاج نو دې برت شروع کی بچا باندې په امام ابو حنیفه باندې ما سره یو کس ناسو ګرم ګرم کېدو مکتبه کې او ابو حنیفه صاحب دا وی ابو حنیفه صاحب دا وی ما به کوم ځکی ویلي و پلان یې ځکی ویلي چې ا کتاب ما سره پروت روان یې اس ما ته پته چې دا خبره شتي دا کوم چې دی کوي خو د رد طریقه ده د خبرې د وضاحت یو طریقه ده ما کوم چې وې دادي ما وې وایزه دې سی ویلې مګته ترجمه معلومه ده خو ما دې سی لیکلې دي سی ویلې ولې دوه خو بل په ترجمه راته معلومه نه ما یا ول خپل علمیت ته ورا دې خپل حالات ته ورا استاد الفاظ ته ورا ابو حنیفه او پلانې او پلانې درته کولې په علماء باندې څه دې سی درکې ایو کس لازم لو شین دی مولیانو د نومونه دي څنګه ستو لکه سړی چې لګي احمد راغله عبد الله راغله او دغه راغله ست دوستان دي ست امزوري دي ست بچی دي که ست نوکران دي ادب یې زده کوي او دا ته زره دي مبارک منبر نه دا خبره کومه چې سو کوم د علماو به ادب کی د سره سلفیت پیجندل نه چې دی لزنت سلفی وي او اسی په موږ مره ته پوي چې دا استاد سو منهج لا
الحمد لله زمون منهج ده نه ده طول قدر واحترام كو ها يو سړی کوم مسله بیانی او ردوم کول واړینو د آداب په چوکاټ کې دننه د ادب په چوکاټ کې دننه د مسله بیانولې شي هیو کس باندې کوم تاسو خبره کړې وک سم مسله سره مرګر روانو د امام احمد بن حنبل رحم الله قول او تبارک و امام احمد بن حنبل هم دې سوي دي امام احمد بن حنبل هم سره او زم سره وي قران او حديث بیان کوي خانو امام احمد بن حنبل دي سره ولا څنګه دي دي یو انسان ته په لکاو حدیثونه یا دي یو انسان ته دا لقب ورکړی کیږي امام اهل السنه والجماعه دی یو انسان سره دي شاګردانی لکه امام شافعی او دا غیر علماء دا غیر مدرسې نه فارغ شوي دي او دا غیر علم ته محتاج دي نن زمون په ملک کې وسړی وي او غم جاهل چې مدرسې په شانې ترې وي غم سړی وو زه زم سړی یم نو دواړو طرف ته زیاتې دي هغو خو له منډه علما راواغستو پیغمبرانو ته یې ورسو او دوی څه چل وکړو هغه عالم یې راواغستو نه عام د معاشرې یو کسې ته جوړ کړو نو دواړه په غلطه دي یو زموږ منهج څه دی هغه دا دی چې کوم مونږ ته شریعت خوړی د علماو قدر او مقام د شتي خو دومره نه دی لکه څومره چې د پیغمبرانو دی بلکې دومره هم نه دی څومره چې د صحابه کرامو دی خدای یاد ساتئ چې علما بل طرف ته د علماو قدر او احترام خو هغه ځای ته نه رسي خو د عامو انسانانو په شان هم نه دي دوی له الله یو مقام ورکړی دوی له الله یو عزت ورکړی الله سبحانه وتعالی دوی له علم ورکړی نو ځکه به موږ د هغوی قدر او احترام هم کوو ورسېدي به وکړه ولی مسلمین او په صحیح مسلم کې وي دا حدیث دی عن ابن مسعود عبد الله بن مسعود ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړی هلك المتنطعون هلك شوی دی هغه خلق چې په خبرو کې دسی د تکبر غبین تیرازی او داسې په زور زبردستی دا خبرې کوي او داسې جوور پکې ورننوسی تم یو قسمه غلو ده وإذا تبادي قالها ثلاثا دا خبر پیغمبر دری پیری کړی تنطع ستو یو شي کی جوور نه نوتاو یعنی سړی چې په تکلف سره خبرې کوي ځکه حدیثونه کې دا راغلي چې الله سبحانه وتعالی هغه سړی نه دی خو خوده به د پیغمبر نه قیامت په ورځ د ټولو نه لري چې کوم سړی خبرې کوي نو دسې هغه غټې غټې خبرې او لاس ورسره وهي او منګه جي او منګه دا او منګه دسې دته متنطع ویل کیږي پیغمبر وي دا خلک تباه دي نو متنطع کې دننه هغه کس هم راغی چې غلو کوي هغه که په خبرو کې او که هغه په افعالو کې او که هغه په عباداتو کې دا ټول پکې دننه دا ټول پکې دننه راغلي د باب په آخره کې مؤلف رحمه الله وي فيه مسائل وي د دې باب نه موږ یو څو مسلې زده کړې اولنۍ مسله وي چې چا دا باب وپېژندو د غلو دا مسله و بابين بعده او د دې باب نه وروسته دوه باب نور روان دي او په هغې کې دغه ده چې د نیکانو خلکو د قبرونو په خوا کې به عبادت د الله هم نه کوي د قبر په خوا کې نو وي چا چې دا بابونه ازده کړو تبين له غربة الإسلام نتات بخكارشي تي إسلام سمر ناشنا شويت ورأى من قدرة الله وتقليبه للقلوب العجب وعجب حالات بدل خلقه وين خب شرط دي جي تبا دي بان دي سشي بوش غورا ننسى ما إسلامي ملكونو تو غورا أكثر إسلامي ملكونو كي دني كانوا خلقه ببارك غلو ده دا درگاونو دربارونو جي جور شوي دي دا نيكانو خلقه دي كنا اخلاق جو د پراتې تا ته سوي شیخ محمد بن عبد الوهاب وی چې کله ته په دې با پوه شوې نو تا ته به پته ولګي چې اسلام څومره ناشنا شوی دی د خلکو د سره پیژنې نه او بالکل حقیقت وی له الله دی په رحمو کې الله دی قبر رڼا کې دویمه خبره ته اداره وته معرفت اول شرك حدث في الارض كان بشبهه الصالحين واذا موږ ته پته ولګي چې اولنی شرک اول بير شرك كلا واقع شيو
او د سد لاسه هغه واضح شو. دریمه مسله معرفتو د دې خبرې پیژندل چې هغه څه کارو چې غیر به دین الانبیاء چې اول پر د هغې د لاسه د پیغمبرانو دین بدل شوی دی. څه کارو؟ شرک. چې تصویران او بوتان جوړ کړ دي د لاسه هغه دین چې کوم پیغمبرانو راوړی دی هغه بدل شو. مع معرفة أن الله أرسلهم أو إذا خبر موازيه شو تي الله بيغمبران رأي لقلم ده دغي مسألية ده بقالتي سلورما خبر ده موازيه شو قبول البدع مع كون الشرائع والفطر تردها وإذا بدعت ده إنسانان ده نفسوني قبلي أو شريتي ويردكي فطرتي من مني هو بيامغا نفس ده إنسان تي كم دينو ده بدعت وتسخكاري ده وتخيستخكاري. خا بينزوا مثلا أن سبب ذلك كله مزج الحق بالباطل الذي قمرهي أو نوح عليه السلام دا قومت بلي شرك واقيشو الذي غطى وجه سوا وباطل قد ود كول دا سسرا دا حق سرا أغسوا حق سوا وباطل سوا وري. فالأول محبة الصالحين خا خبر سوا دا نيكانو سرا محبت دا حق تك باطل حق تك. والثاني أو دويم كارسو فعل أناس من أهل العلم والدين شيئا أرادوا به خيرا فظن من بعدهم أنهم أرادوا به غيرا نيكانو خلق يوكاروكو دا دي دا بارا چه خيري غختو ورستني خلق چرالو دا غوي دا گمانو چه دوي چه دا كار کرو دا دي دا بارا کرو چه دي بوتانو بندگي كولا نو حق دا باطل سرسشو گرد وارشو أو دي دا لاسا تباهي رازي چه كلا حق دا باطل سرسشي اغا گڑوڑش. خا بدی منی اوبل مثال والا خا منتنیج دی دا پیغمبر سر محبت حق تی که باطل حق تی پیغمبر چی بکم ورز پیدا شوی دی پا دغ ورز اختر المنزل حق تی که باطل باطل نو حقی دا باطل سر سکو گڑوڑی کو عوام پی پوانشو مولی سب چی کلم امبر تر او خطو نسیوی وی ظالمانو من خدا ميلاد النبي الذي نبار المنزوج لبيغمبر سر محبت ته عوامو ايدا وصحي خبر اغو خبر خرچه كي ودمر هر سكي خود اغو سر محبت ته كنا نقول حق دا باطل سر اغي گر وڑكو هم دق دا تباهي سبب جي. السادسة شبقى ما فايدة تفسير الآية التي في سورة نوح سورة نوح كي كما يتو ايدا اغي تفسيروش. السابعة وما مسألة جبلة الآدمي في كون الحق ينقص في قلبه والباطل يزيد وإذا آدم دا بچو دا فترت أو عادتي دي چه حق دا طلب بزرقه كميجي أو دا باطل أغا ديري داوي فترت خدا خبر على العموم سيندا چه الله برحموك ناغبيا دي سيني چه الله برحموك ناغبيا دي سيني خو غالبا دي سيني. أتم مسألة فيه شاهد لما نقل عن السلف أن البدع سبب الكفر لدينا دا خبر موازيه شو چه دا كفر پاسبابو كي يو سبب سده و بدعاتو كي واقع كي دل و بدعات ستوي ها پا دين كي نوع كار كوا دا عبادت پنیت باند دا باز راشي پا مبان رد كي و تاسو چه وای چه پلانه كار بدعات ته و پلانه بدعات ته و دا تاسو چه موتورو كي گرزي تاسي شده او ساسو پا دي جماعت كي چه دا روخام لگی دلی دو تاسو چی ریسی تناسی دو تاسو چی بی سپیکر کی دا درس کوئی تاسو چی دا درس ٹیپ کوئی دولی بدعات ندی جواب دا غیر دادی چی منگ دا کارون پا دی ندی کلی چی دینی گرنو پا گاڑو کی گرزی دا منگو تا دین ویلے نی دے ویلے روخام لگوال منگو تا دین ویلے نی دے ویلے بے حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے کارون کلی دی او منگ آغا شان نکو آخر دا غو عادات دی وقت پل عادات تی مونگو تا دین نوی ها کچر تا یو رز پا گرد گی کین استا مو دانوی چی سوک پا گرد گی کینی نو اللہ والا دو سو نیکیانی ورکی بے بدعات تی کنری بے بدعات تی ولی لیکن چی دی عبادت پنیت موکو دین موتو ہوئی پا دی خبر پا دی نقطہ زان پوہ کئی گولی ادی دغا آغا مشر چی دی بریلیان و آغا الیاس قادری دی سادس علی دی او جاہل ہون دی اپا خپل دا خبر کردی دوی ما با دا لاری کسی سپا کولیو بیا موی دی طرف تر اغبت شو دا علم علم یو تک علم ندی کردی خو پاکستان دا چریگی پا که دی دا ملیونون و خلکو مشر دا امام دی او دا پا اشاره بانی خلق کینی پاسی بلکه زانو موجنی دا پارا
نو دته چا وي وي دا خلک وي چې دا تاسو چې دا عيد ميلاد النبي جوړ کړی د صحابه کرامو کړی چې تاسو یې کوئ؟ جواب هغه دا وکړو وي د دوی نه تپوس وکړه د تاسو چې بریاني خوري د صحابه کرامو خوړلې د بریاني به وخوړل د لواګانې به وخوړل بیا کوي چې تاسو خوري نو څوک دومره نه شي چې پسې راپاسي چې ګوره مولوي صاحب د عید میلاد النبي تاسو ته عبادت وایي بریاني خوراک ته څوک عبادت نه وایي او بل دا چې په شریعت کې اجازت ده چې ته هر قسمه خوراک کوې کوه خو دومره ده چې حلال خوراک کوه ځینې حرامو نه ځان ساته نو خلکو بي سبحان الله ووایي ګوره څومره ټوس دلیل ولا ورکو او بالکل غلی کړو چې تاسو چې بریاني خورئ د صحابه کرامو خوړلې چېرته نو په دې خبره ځان پوه کړئ چې بدعت څه ته وایي یو نوی کار کول په دین کې د دینداری په نیت باندې یا د عبادت په نیت باندې حدیث کې څه وایي شیخ شیخ رحم الله وایي وایي دینه دا موازیه شوه چې د کفر په اسبابو کې یو سبب څه دی بدعت دی په دین کې نوي کارونه راویسته انسان کفر ته مباسي لکه دوی نوی کار سره وویستو په دین کې د نیکانو خلکو هغه تصویران بوتان مجسمی جوړې کړې دا بدعت دی که نه دی بدعت د بدعت کوم ځای ته ورسولو کفر ته ورسولو لمونه د اسلام نه یې وویستو نو ځکه وایي د بدعتو نه ځان ساته نهمه مثلا معرفة الشيطان بما تقول إليه البدعة ولو حسن قصد الفاعل والشيطان تبطل تشيل البدعة خيرني أنجام سدي نزكى ولا زور دير وركله أجر كده الإنسان إرادة سي أغا خي بين بدعة بدعة تبى بدعة كي يقول خاو بد نشتي زكى شيخ القرآن عبد السلام الرستمي رحمه الله ده غيو بيانه وريدوه ما وريدوه يبلغ ربسي وكسر أغا ويجي وی ما په یو مسله باندې رد کړو چې دا بدعت وی په ما پسې راغی نو بیا ما ته نصیحت کوي ما ته وایي چې مولوي صاحب زه خیر وی ما ته وایي خیر مه رکوم چېږي د په بدعت کې خیر وي خیر دی څه ته وایي خیر د پیغمبر په مخالفت کې خیر کوم چېږي پروت دی بعض وایي جي نه بدعت ټول یو شان نه دي بعض بدعت بد دی او بعض څه دي ښه دي خاله دا تقسیم پکې بعضو مولیانو کړی دی ښه بدعت پکې مشته په دین کې نوی کارونه راوسته ښه کارونه وي په دین کې نوی کارونه راوسته دغه هغه بد دي څنګه دغه هغه بد دي استاد ښه شو پیغمبر څه وایي کل بدعه ضلاله هر بدعت څه دی ګمراهي ده و کل ضلاله فی النار او هر ګمراهي په کوم ځای کې ده اور کې ده ښه دوه کسان دي یو سړی شراب څکي یو سړی په دین کې نوی کارونه کوي د شیطان کم یو خوښ دی دا په دین کې چې نوی کارونه کوي ولې ځکه چې دا شرابي به یو ورځ توبه وباسي ځکه چې هغه د خپل کار ته غلط وایي خو دا بدعتي توبه نه وباسي ځکه چې هغه د خپل کار ته عبادت وایي ځکه هغه توبه نه وباسي ولو حسن قصد الفعل اگر که اراده یې صحیح ښهي بدعتیانو ارادې خو ښه دي لکه اوس په جومات کې ناست یې او کړسای جوړه کړه کړسه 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 لکه یې مخکې ورځو کې د یو مولوي صاحب ویډیو چلېدې تاسو ویلي په دې چار صدي دی که د کم ځای دی چا ته یې نوم معلوم دی هغه څه لاس کې ورسره څه گیٹھے ہی دیو کرس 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 او پتہ نہیں میں پارسی جب کی لگی ہے کس جب کی لگی ہے ولی گئے سو ہوئی او دا کسان اور سرم لگی ہے پوری جمعہ کے او ٹکا جوڑے ٹولا تے دوی سی ارادہ ہے اللہ سے دشمنی تے ارادہ ہے ہاں سی ارادہ بنی نہیں ہے ثواب گٹ نو من بسو جو دی سری خیر ادن نو پرید ہاں زما ارادہ مخدا منش پگم مز نزیتو سوئے مرگر تیرے سر کوئی شپګم موږ چې زیات کما سره الله سره دښمنۍ خو مې نشته نه مې د منځ سره دښمنۍ ده خیر ادم ده خو تاسو سره سره مرګتیا نه کوي وجه دا چې دا شپګم موږ نه دی ثابت د قران او د حدیث نه اگر که زما اراده څه ده اراده مې خده خو بیا مې تاسو مرګتیا نه کوي لسمه مسله معرفه القاعده الكليه غټ قانون هغه وی واضح شو او غټه قاعده الشريعة وهي النهي عن الغلو تبا الدين كغلو شتي نشتي ومعرفة ما يقول إليه أو دا وزيه شو تي غلو أخيراني أنجام سروسي يو لسما فايدة دا روتا مضرة العكوف على القبر لأجل عمل صالح دا نيك كار دا بارا دا قبر بخواكي من جوري كول دا غي نقصان وزيه شو خا دولسوا مثلا معرفة النهي عن التماثيل والحكمة في إزالتها
ولی شریعت من د بوتانو نه منع کړی وو، ولی د دې نه منع کړی وو د نیکانو خلکو دا تصویرانه او صورتونه شکلونه جوړول او هغه ځوړندول، وایي د هغې پته تاسو ته ولګېده چې څه نقصان یې وکړو. ديالسو مثلا معرفة عظم شأن هذه القصة وشدة الحاجة إليها مع الغفلة عنها. ويدام وزيش و تدا سمرا ناشنا قصة دا. كما قصة؟ دا غلو كما قصة؟ دا نوح عليه السلام دا قوم قصة. ويدا لير ناشنا قصة دا أو يدي تا لير زيار زورتة تي منغا بيانكو بار بار أو يخلق تي غافلاتي. سؤال لسو مثلا وهي أعجب العجب ناشنا أواجب فايدة ودادة يا ديساتي قراءتهم إياها في كتب التفسير والحديث. دا مشركان شوي كان التفسير كتابنا وي أو حديثنا وي نو دا قصبك دا قصبك أوري أو بياني خبيام عملت وقرا ودويت وقرا دي سدير دي فارغة بش جي غطة دورة دي چاسر كده دي وبلا بلا تبوسنك غطة دورة بلاني شخص ولا دي چاسر كده بلاني شخص او منګی دی لکه وبو کې جوړ نه وځي بیرو به څه بورن خځه غوړ منګی دی ستاندې دی غټي دوري او دوري دوري فائدې څه وتا کړی دی لا دی وبل نه ته پوښینو غټه دورم کوم ځکه وړم کوم ځکه سړي ویلي به دوره کې صحیح بخاری مو ویلې صحیح مسلم مو ویلې سنن ترمذی سنن ابن ماجه سنن نبی داوود موطم ویلې د امام مالک موطا د امام محمد موطم ویلې دا او تحاوی شرح معانی الاثار ویلې او پلانې او پلانې او پلانې خوځه سیده دغه یو حدیث به کړي د باره کې تاسو وي دغه حدثنا فلان عن فلان عن فلان دا جزو مذهب کې نشته دا زو مذهب کې نشته نو تاسو له دومره کتابونه ویلي نتیجه دره وته چې تاسو مذهب کې نشته د شیخ محمد عبد الوهاب وی ناشنا حال لري د مشرکان چې تفسیر کې دا واقع بیانې د نوح علی السلام د قوم دا واقع په حدیثونو کې بیانې خصوص پکې نه کوي چې موږ هم بدی کې واقع یو بلا سما فايدة التصريح بأنهم لم يريدوا إلا الشفاعة أقول إذا بوتان ده سنة براي خودو سيته وقتو سلب شفاعته توقتو قرى سجدي وتنه لقى ولي توافونة تنكا ولي سيب ده سنة براي لقياو سفارش ده براي لقياو خبيام سشو في إسلام كيباتي شو نا كافران شو زمان ده زماني مشركان هم جي قبرون ده براتي سنة براي براتي دي سفارش ده براي براتي دي شبالا سما فايدة دادا ظنهم أن العلماء الذين صوروا الصور أرادوا ذلك دا غوي دا مطلبو قماني داو ويكمو موليانو چي دا تصويران جور كلي دي أو دا دي نيكانو دا شكلون جور كلي دا بوتانو بشكل كي ويدا دويم دا كسو مطلبو سم مطلبو عبادتي كووي نو يزا كه منغم كو بدي غلط قمان كي واقعيشو ولا سم فايدتي دا روات البيان العظيم في قوله صلى الله عليه وسلم ويدا پیغمبر هغه واضح خبره هغه وی تاته معلومه شوه لا تطروني كما اطرت النصارى ابن مريم زما مبارک ودی چې غولونه کوي لکه څنګه چې نصارا و د چا مبارک کړی دا عیسی علیه السلام مبارک اتلسو فیدا نصيحته ايانا بهلاك المتنطعين پیغمبر وی مونږ ته نصيحت وکړو چې غلو کوونکي څه دي تبادي غلو کوونکي څه دي تبادي نلسو مسألة دا روته غير ناشنا فايدة التصريح خوازها ودا خبر من تخكارشوا بأنها لم تعبد لدي بوتانو دا آغا واختبوري بندقي نوشوي حتى نسي العلم ترديت علم سو يركلشو ففيها بيان معرفة قدر وجوده ومضرة فقده وإذا دينا دا وازها شوا تي علم تسمر زررته أو دا علم نكي دل سمر نقصان وركي دا وازها شوا چی سو پور علمو دا نوح علیہ السلام قوم دا بوتانو بندگی کری دا نی دا کری خود چی علم ختم شو نسی چلو شو بندگی دا بوتانو شو زما استاد پارا بکی اهم فائده دا تیزی دی تربت چی دا علم ازدکی دا متفتور تا دا نصیحت سوک دل تما سر ناستی او سوک دا پروگرام گوری او سوک اوری چی اس موتا سر موقع دا علم دا طلب کولو کابی پر رب دا قسم خرمی او وقت بدی سر ایک دا موقع بنای بیا گوری یا با تنه پا دی دنیا کی او یا با زنه پا دی دنیا کی او یا با دا وسائل نی او یا با دا سهولت نی او یا با بلس مشکل او بلس مشکل با تراشی دا غیر مخی مخی دا علم سکی ازده که دا علم ازده که یاد که دا قرآن و حدیث
صرف دا زما درسونه نه، کوم ځای کې د حق پرست عالم درس هغې له ورځه چې کوم درته نږدې، خو هره ورځ ورځه، همیشه په دې باغونو کې کېنه او د دې نه میوې، د دې نه میوې شو کوه. دا ګوره بیا دا موقع کېدی چې تاته میلاو نه شي. نو ګوره شلمې مسلې ته وګوره، دې سره تړلی شوي ان سبب فقد العلم موت العلماء، او د علم یېرېدل څنګه و. نوح علیه السلام په قوم کې علم کله ختم شو؟ چې کله هغه مشران نیکان څه شو؟ علما هغه مړه شو. نو د علم ختمېده دا نه دي، لکه څنګه چې حدیث کې راځي په صحیحینو کې دی، عبد الله بن عمر بن العاص رضی الله عنهما: ان الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الرجال. الله دا علم دي سينو چتي چې د سړو د سینو نه به دي سراکه او ختم به کی، ولكن يقبضه بقبض العلماء. علم بالله بسخت مي العلماء بخت مول وسر بيخت مي. أولم يروا أن نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. اللو يدوي نقولي دي خبرته شي من قد أزمك كمو دا غالي دي أزمكي كميجي عشنا خبره يسول دي سمطلب شو مطلب دي داري يو تفسير دي داري شي آية دوي نقولي شو علماء مري شوی چې علما مرګ د ځمکې د ژوند سره څه کار دی او د ځمکې سره څه کار. جواب: قیامت به اله راځي چې کله علما څه شي ختم شي. نو څومره چې علما کمیږي د ځمکې ژوند کمیږي او قیامت را نږدې کیږي. د دې علماو قدر وکړئ کوم چې استاد سره دي، د دوی احترام، د دوی عزت، د دوی نه فایده اخیسته، د دوی نه زده کړه کول، د دوی خواته کتاب وړه کېناسته، دوی ته زنګنان ماتول، د دوی نه مسله معلومول، د دوی بیان اورېده، د دوی بیان کتل، د ټول په ځان باندې لازم کوي. ګورئ پخوا یو دور داسې و د سلفو په وخت کې چې عامه معاشره به څه و، علما به و، جاهلان به پکې لږ و. اوس عام حالت څه دي؟ جهل او علما یو څو دي. څومره چې شاته ځي ګوره علما ډېر دي، څومره چې شاته ځي علما ډېر دي. او څومره چې اوس موږ یو علما ګوره نږدې نږدې وختونو کې خبر راځي، پلاني ځای کې عالم وفات شو، پلاني ځای کې وفات شو، پلاني ځای کې وفات شو. دا موقع ده، او خصوصا هغه ملګري چې کوم ما سره په دې درسونو کې کښېني، او زه د دوی صفت دي سه مخامخ نه کوم، زما دسنې صفت ته لاسه کور کې ډډې ونه لګېږي چې زه صفت زموږ وشو یو الله بخلي و نن باید نه راځو. نو زه د دوی دا کوشش دا منمه چې کوم موږ سره روزانه په دې درسونو کښېني هغه چپهیز نه یادو. زه د دوی کوشش او محنت منم چې دوی دا مزدوریانې وکړي او بیا موږ سره په درسونو کې ناسي او دا مسلې زده کوي او بیا خلکو ته بیانوي او دا نشر کوي. نو خو بیا هم دوی ته دا وایو چې الله خپل پیغمبر ته وایي په سورة المدثر کې: ولا تمنن تستكثر. پیغمبر عمل چته ډیر ونه ګڼې دا خپل الله پیغمبر ته وایي. ښه پیغمبر ته الله څه وایي؟ پیغمبر خپل عمل ډیر ونه ګڼې. چېرته تاسو دې سوچ کې کېدلې چېرې زمونږ درسونه له راځي مونږ کسو دنیا پتحه کړه او په بل طرف هم دنیا واړوله، سمه توره مو واله، هیڅ مو نه دي کړي، نه تاسو څه کړي نه ما څه کړي. د سړي په پوست قاري کېناستل یوې ګنټې دپاره او خوږې خبرې د الله اورېده او د الله د پیغمبر مونږ کوټه توره والې سم کړي، هیڅ مو نه دي کړي. نو خصوصي نصیحت زما د خپلو ملګرو ته دی چې د لار مضبوط راونیسئ مخکې د دې نه چې صدقه پکې راشي. ګوره موږ سره ډېر ملګري وو په دې درسونو کې، اوس نشتی. زه درته اسباب ذکر کوم او ټول زه پیژنم. بعض هغه ملګري چې موږ سره په دې درسونو کې وو اوس خپلو علاقو ته تللي دي، نشتی. هغه موقت یې څه ده؟ ختمه شو. ډېر دي چې مې ورته ووستلي ویزې ختمې کړې. دوی موږ سره داسې ملګري په دې درسونو کې کېناستو اوس د خاورو لاندې پراته دي، هغوی نه هم هغه موقع لاړه ختمه شو. دریم: دنیا به زوروره شوه، الله دې درسونه نه منع کړو. شتي شتي
او خبر خبر دی خو نشي راتلی در اصلاح زړه کې څه چلو یا دنیا په ډېره زورهوره شوه خو الله د دې نعمت نه څه کړو محروم خا د دې دعوت مثال هغه د نوح علیه السلام د کشتۍ دی څوک چې ته وروختو د طوفان نه څه شو بس شو او که څوک نه خیږي نو کشتۍ به ودرېږي کشتۍ خو نه ودرېږي کنه د نوح علیه السلام زوی نوح علیه السلام سره ختلی و نه و ختلی کشتۍ ودرېده لاړه کشتۍ فكان من المغرقين خطبه بك سوق شو تمام قزوي شو كم جيك اشتي تو انا خطو دلي دعوت مثال بيو كشتي دا غره مبل طول رواني دلا بتو فخر دا كشتي روانه چپي مبي برازي خمن غا كشتي روانه كړي ده بس كنا يو شنو كنا بلش نك سوق من سر بدي كشتي کې ملګري شو ملګري دې دا خد قران او حديث دعوت ته الله به کامیاب کې په دنیا او په اخرت کې او که څوک د دې کشتۍ نه پاتې شو نو نقصان دغه دی کشتۍ او د دعوت د قرآن او حدیث ته دا به د قیامت پورې چلیږي موږ به تیم لاړ شو دا کشتۍ د چا په مرګ باندې نه ودرېږي ګوره که د چا په مرګ ودرېدی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مرګ به ولاړی صحابه کرام امامان تابعین هغو ټول لاړو خاورو کې پراته دي خو هغه دعوت څه دی روان دی موت د لکسات پر ځان د داوود سره ملګری کو که چېرته الله کامیاب کی په قران او حدیث باندې دغه دغه مقصد دی د دې لپاره ملګری شي نور موږ ته پته ده چې موږ به په منځ کې ځو د ژوند به ختمي یو ورځ به د لاس او د جبه او د زړه او د هر څه به کار پرېږدي او دا اواز چې تاسو اورئ او ستاسو غوږونو ته درځي یو ورځ دا اواز به هم بند شي او پلانې سه نو باندې کې پلانې سه په شیخ سه مړ شو خبره ختم شو خدا دعوت د قران او د حدیث ته دا به نه ودرېږي دا به د قیامت پورې د قیام الساعه د هغه وخته پورې به روان وي خو بدبخته به هغه وي چې د دغه کشتۍ نه پاتې شي او خوشبخته هغه دی اگر که لږ وخت یې پکې تیر کړو خو دې کشتۍ کې وخت تیر کړو نو د علماو د موجودګۍ نه فایده واخلی د دوی نه علم زده کوي الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي د علم د زده کولو او الله سبحانه وتعالی زموږ د حق پرسو علماو په ژوند کې د الله برکت واچوي او الله سبحانه وتعالی د هغوی حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالی د هر شر نه هغوی محفوظ ساتي او څوک چې زموږ د علماو دپاره او زموږ د مشرانو دپاره او زموږ د کشرانو دپاره او زموږ د ملکونو دپاره او زمون د زنانو او د ځوانانو د لپاره غلط سوچ او غلط ارادې لري نو رب العالمین دې تباه و برباد کی او الله سبحانه وتعالی دغه اخچل باغ باندې واپس کی دې سره د باب ختم شو درس ختم شو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.